د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام وخت مو په خیر ستړي مشه په موږ تازه او مهمو خبرونو ته سرچینه بای جلال آباد ښار کې 14 تنه ملکی وګړي ووژل. ایوازي سرچینه بای د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار کې 14 تنه ملکی وګړي ووژل. دا سرچینه چې نه غوړي د موضوع د حساسیت له کبله نوم یې واخیستل شي. ازادي راډیو ته ویل چې نن سهار شاوخوا 9 بجې د جلال آباد ښار د دوهمې ناحیې اړوند پارام هډې پل ته څیرمه 2 غبرګې چاودنې وشوې چې پکې 3 تنه لارویان ملکیان ووژل شول. د سرچینې د معلوماتو له مخې پیښه د سړک تر غاړې د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. معلومه نه ده چې د چاودنو هدف څوک و. ځایي مسؤلانو په رسمي بڼه په دې اړه معلومات نه دي شریک کړي او نه یې هم مسؤلیت چا منلی دی. بل ورته کابل کې د نفتي موادو بیې د تېرې اونۍ په پرتله 15 سلنه کمې شوې دي. په کابل ښار کې د نفتي موادو بیې د تېرې اونۍ پرتله شاوخوا 15 سلنه کمې شوې دي. په کابل ښار کې ټیکسي چلونکي وایي د پټرول بیه 80 افغانۍ ده، خو د ډیزلو بیه له 80 افغانۍ څخه 80 افغانیو ته راښکته شوې. په ورته وخت کې ځینې ګاز پلورونکي وایي تېره اونۍ د 1 کیلو ګازو بیه 90 افغانۍ وه، خو اوس دغه بیه 85 افغانۍ ته راښکته شوې. دوی چې له ازادي راډیو سره یې خبرې کولې وویل د ژمي په رارسېدو سره باید د ژوند د نورو اړینو توکو بیې هم راټیټې شي. دا په داسې حال کې ده چې مخکې په سوانګ نفتي او لومړنیو خوراکي توکو د قیمتونو د لوړېدو له امله کابل ښاریانو شکایت درلود. لیدونکو له غوږ نیونې مننه ښې چاره.